وګوري دا چې کوم د روغ پیرانو په سر سمسي بیا هغه بدنامي کوي هغه پسې بیا ژغداګانې کوي بیا نه الله ولیان مني نه د دوه جنو سردار صلی الله علیه وسلم اولاد مني نه سیدان مني ځکه چې دې نمونې پیران هغه یې کتلي دو نمبري پیران ډېر نه کتلي دي هغه 15 برګیا د 22 تر تکار نورنګ په ډېر دی ا د موږ خپل دا 15 روپۍ په شوړې وي چې 22 تکار د تا باندې تویزان سي دي د داسلي بس نو دغه پیرانو د دین بیره غرق کړلا مشتاق دم چې دا قرآن دا حدیث دا قرآن و حدیث نہ ہٹ کر دم سے کم دا اگر شرک تا بدعت تا ناجائز دا اگر حرام دا قرآن و حدیث نہ ہٹ کر دم نبی علیہ الصلوۃ والسلام با سورۃ الفلق اور سورۃ الناس تلاوت چکلا بشپیچل مسدای تلاوت پہ اوکڑائے لاسو مبارک بیا او چوف د بجې سره باندې دا کېکړه نبی علیہ السلام فرمایي دا سورتونه شوق وایي په د باندې به هیڅ قسم جادو نه کیږي په د باندې به هیڅ قسم تعویذ اثر نه کوي چې دا غو سورتونه وایي ته قرآن ته نږدې سره کوه همونه بریښه ده ها ملګانو به سي اپیانو به سي پریږو قرآن نه بریښه ده ما د تعویذ کو ما دا کار ده تعویذ با تابانی چوکی قرآن دا تعویذ با قرآن پر آئیسا پینجے ذرا اشتاشتا ذرا پیران تما ورکوا قرآن بانے پیسے مستا دم بانے پیسے مستا قطعا ناجائز حرامی دی تو چوک تو قرآن بانے پیسے اخلی ہاں ایک وست اخلا درکر لفلا شل شکرانہ دکلا درے غواری بچ اخلا جرم نفتا تو دوائی ماتے پینجدہ ہوگا کیا اللہ ذرا بڑا کیا بے زعفران پر غوانا بے افلانا شاہ پر غوانا تو قرآن خلق کو تا پیسو باندی لکھی نبی علیہ السلام فرمائی دا دو سورتون آوایا